السلام علیکم. نن زموږ کوم ټاپک دی هغه د الجبریک فارمولاز. نن موږ دې لیکچر کې دوه فارمولې وایو، هغه چې کوم پروف دی هغه به وایو. چې کوم پلاني فارمولا ده هغه ده a کیوب پلس b کیوب، او دویمه چې کوم فارمولا ده هغه ده a کیوب ماینس b کیوب. نو موږ چپټر نمبر 4 کلاس 9 KPK بورډ الجبریک ایکسپریشن چالو کړو. چې کوم الجبریک ایکسپریشن کوم ریلیټډ ټاپک و هغه موږ ویل. نن موږ دوه فارمولې وایو، خو دا غي نه مخکې زه څه خبر کوم هغه د کتاب څخه ټاپک انټرسټډ وای، هغه جنرال ټاپک وي یا ساينس باره کې ټاپک وي، نو ماته کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ. نو سره زه خپل لیکچر طرف ته چې کوم دی a کیوب plus b cube is equal to a plus b into a square minus ab plus b square. دا زموږ سره فارمولا ده د الجبریک فارمولاز. نو دا نن موږ پروف کوو آیا دا کومه فارمولا ده زموږ سره په ریل لایف کې، په ایکویشنز کې، په نومیریکلز کې دا زموږ سره اپلای کېدی شي. نو راځو موږ پوټ کوو د a په ځای 2 او د b په ځای موږ 4 پوټ کوو. نو زموږ سره به راشي لیفت هینډ سایډ، یعنې دا زموږ سره لیفت هینډ سایډ دی، هغه به راشي 2 کیوب پلس 4 کیوب، یعنې موږ د a په ځای 2 پوټ کړو او د b په ځای موږ 4 پوټ کړو. زموږ سره به راشي لیفت هینډ سایډ از اکول ټو 2 کیوب. چې کله موږ سولف کړو نو زموږ سره راځي 8، او چې کله موږ په 4 باندې کیوب واخلو نو زموږ سره راځي 64. 8 او 60 نو زموږ سره به راشي لیفت هینډ سایډ از اکول ټو 72. چې کله موږ 8 او 64 خپله کې پلس کړو نو زموږ سره به راشي 72. نو دا زموږ سره راغله لیفت هینډ سایډ. نو اوس ګورو چې کوم د رایټ هینډ سایډ دا زموږ سره 72 برابر راځي او که نه راځي. دا زموږ سره رایټ هینډ سایډ دی. نو اوس زموږ سره راشي رایټ هینډ سایډ از اکول ټو 2 plus 4 into 2 square minus into 2 multiply 4 plus 4 square. دا زموږ سره رایټ هینډ سایډ دی، او بدلته موږ د a په ځای 2 پوټ کړو او د b په ځای موږ 4 پوټ کړو. زموږ سره به راشي رایټ هینډ سایډ از اکول ټو 6، یعنې چې کله موږ 2 پلس 4 سولف کړو نو زموږ سره به راشي 6، او 2 سکویر زموږ سره راغو 4، او 2 4 are 8، او 4 سکویر زموږ سره راغو 16. نو زموږ سره به راشي رایټ هینډ سایډ از اکول ټو 6 into 4 plus 8، یعنې چې کله موږ د 16 نه ماینس کو 8 نه زموږ سره راځي 8. نو زموږ سره به راشي رایټ هینډ سایډ از اکول ټو 6 ملټیپلای 12، یعنې چې کله موږ 4 پلس کو د 8 سره نو زموږ سره راځي 12. نو رایټ هینډ سایډ از اکول ټو 6 ملټیپلای 12. کوم زموږ سره آنسر راغو د رایټ هینډ سایډ نه هغه زموږ سره راغو 72، یعنې دا زموږ سره رایټ هینډ سایډ دی. نو که موږ ګورو لیفت هینډ سایډ او رایټ هینډ سایډ دواړه ایکول دي، نو موږ دا لیکلی شو چې لیفت هینډ سایډ از اکول ټو رایټ هینډ سایډ. نو اټس مین چې کوم دا فارمولا ده دا زموږ سره په ریل لایف کې، په ایکویشنز کې، نو زموږ سره دا اپلای کېدی شي. نو اوس راځو نیکسټ بورډ طرف ته. نو زموږ سره دویم نمبر فارمولا ده هغه دا ده a کیوب ماینس b کیوب از اکول ټو a ماینس b انټو a سکویر پلس ab پلس b سکویر. نو نن به دا موږ پروف کوو آیا دا زموږ سره په ریل لایف کې، په ایکویشنز کې، په نومیریکلز کې زموږ سره اپلای کېدی شي یا نشي کېدی. نو موږ به په دې کې د a په ځای 3 پوټ کو، د b په ځای به موږ 1 پوټ. نو موږ به دا وګورو آیا دا زموږ سره اپلای کېږي او که نه اپلای کېږي. نو لیفت هینډ سایډ از اکول ټو 3 کیوب ماینس 1 کیوب. نو په دې کې موږ د a په ځای 3 پوټ کړو او د b په ځای موږ 1 پوټ کړو. زموږ سره به راشي لیفت هینډ سایډ از اکول ټو 3 کیوب زموږ سره راځي 27، او د 1 کیوب زموږ سره راځي 1. چې موږ هر کله د 1 پاور والو یا ایکسپوننټ والو نو هغه زموږ سره د همیشه لپاره 1 راځي. نو دلته زموږ سره راغو 1. نو لیفت هینډ سایډ از اکول ټو 26. نو دا زموږ سره لیفت هینډ سایډ راغو چې کوم زموږ سره 26 برابر دی. نو اوس به موږ رایټ هینډ سایډ معلومو آیا دا زموږ سره 26 برابر راتلی شي او که نه شي راتلی. که زموږ سره دا 26 برابر راغو نو موږ به دا وګڼو چې کومه دا فارمولا دا زموږ سره په ریل لایف کې اپلای کېدی شي. نو رایټ هینډ سایډ از اکول ټو 3 ماینس 1 انټو 3 سکویر پلس 3 ملټیپلای 1 پلس 1 سکویر. نو زموږ د a په ځای 3 پوټ کړلو او د b په ځای موږ 1 پوټ کړلو. زموږ سره راغو رایټ هینډ سایډ از اکول ټو 2 انټو 3 سکویر راځي زموږ سره 9 او پلس 3 ملټیپلای 1 زموږ سره راغو 3 پلس 1 چې کله موږ هم د 1 سکویر والو زموږ سره راځي 1. نو رایټ هینډ سایډ از اکول ټو 2 انټو 10 پلس 3، یعنې چې کله موږ 9 سره 1 پلس کړو نو زموږ سره راځي 10 او 3 په خپل ځای راغو. زموږ سره راغو رایټ هینډ سایډ از اکول ټو 2 ملټیپلای بای 13، چې کله موږ 10 سره 3 پلس کړو نو زموږ سره راځي 13. نو رایټ هینډ سایډ از اکول ټو 26، یعنې چې کله موږ 13 سره 2 ملټیپلای کړو نو زموږ سره راځي 26. نو موږ وګورو لیفت هینډ سایډ is equal to right hand side. نو اټس مین دا کومه فارمولا چې دا زموږ سره په ریل لایف کې، په ایکویشنز کې او دارنګې نومیریکلز کې نو دا زموږ سره اپلای کېدی شي. نو دا زموږ نن لیکچر چې کوم الجبریک فارمولاز نن په دې کې موږ دوه الجبریک فارمولا ویل چې کوم پلانې و a کیوب پلس b کیوب
او کوم دویم نمبر فارموله به هغه a کیوب ماینس b کیوب. نو آی هوپ تاسو په کلیئر شي وي که بیا هم تاسو مسله وي نو ماته کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ. والسلام.